په اسلام آباد کې د طالبانو سره د خبرو د لارو چارو مندنې د څلور اړخیزه لیدنې او احتمالي پریکړو په اړه د افغانستان د ولسي جرګې د دویم نائب محمد نذیر احمدي صاحب نظر اخلو او پښتنې شریکو چې د کابل سټوډیو کې زموږ بلنه منلې. تاسو ته سلام وړاندې کوم محمد صاحب. پښتنه دا د پښتنې به ډیری خو هغه اوله پښتنه دا کوله چې دا ځل د لیدنو مخکې ځینې شرطونه خودل شوې دي، فکر کوي چې په دې ډول باندې به مذاکرات مخکې لاړ شي؟ من نشنا صاحب تاسو اوریدونکو ته سلامونه ونې کیلی. د ما پان باندې په جرګه کې هیڅ کله شرایط نه وي او موږ غواړو چې بے قاعده بے شرطه یو ناسته ولرو او لکه طالبان واقعاً صلح غواړي، ځکه د افغان ملت د افغان حکومت دغه په حق اولیت چې موږ صلح غواړو، د موږ د صلح دروازې د هغوی په مخ باندې خلاصې دي. نو دا هم له مخکې نه نشي کېدای چې دوی کوم امتیازات وغواړي یا کوم شرطونه ولري. هغه په هغه صورت کې کېدلی شي چې یو بین الافغاني دواړه لوري هم افغان دولت هم طالبان مخامخ سره کینی، بعد له هغې نه بیا په شرایطو په هغه باندې سړی خبرې سره کولی شي. او مخکې نه د شرط ایښودنه معنا دا وي چې هغه خبرو ته ناظرېږي. تاسو راپور کې واورېدل احمد زی صاحب چې هغه طالبان چې وي سوله کول غواړي باید چې لیست کابل حکومت ته وسپارل شي. دا خو طالبانو او ډلو سره به څه کیږي چې په دې لیست کې نومونه نه دي شامل، مثلا حکمتیار، حقانی او ځینې نور وسلوال طالبان یا مخالفین؟ ګورې، موږ غوښتنه دا ده چې هغه ورونه چې صلح غواړي او یا واقعا دوی دا درک کړي ده چې دلته جنگ د اسلامي پر بنا نه و، دلته د چوکۍ جنگ و. تاسو موږ تاسو ته بهتره معلومه ده چې کله د ملا عمر وفات شو له هغې نه وروسته دغه په ډلګوي باندې سره تقسیم سو، په دې کې اوس اکثریت ته طالبانو دا درک کړي ده چې دلته د چوکۍ جنگ و. نو هغه علما کرام، هغه طالبان چې هغوی واقعا افغانان دي په خپل وطن باندې زړه بدیږي، ما په ان هغوی ډېرې رابطې هم کړي دي چې هغوی راسي سولې یو ځای سي. موږ هیله دا ده چې ټول افغانانو لپاره موږ غیږه خلاصه ده او ساحه کېږي تبن. نو د دې په مورد کې موږ دروازې ورته خلاصې دي. اول خو موږ هیله توقع دا ده چې ټول راسي، بعد له هغې نه که هغه څوک د جنگ شوقیان ما مخکې خبرو کې دا ویلي وو، بیا هم په وضاحت سره دا وایم چې موږ هم شکر الحمدلله امنیتي سکتور لرو او هغوی وړتیا ټول نړۍ لیدلې ده. په جنگ کې موږ له چا نه کم نه یو چې اوس موږ ډېرې زارۍ او یا ځان کمزوري، موږ کمزوري نه یو، خو موږ افغانان دي، موږ زړه پې بدیږي. دوی زړونه به چا تور کړي وي خو د موږ زړونه لا سپین دي، د موږ غېږې ورته خلاصې دي او هیله توقع هم دا ده چې راسي د سولې سره دوی یو ځای شي. یعنی یو د توقع خبره ده، بل د نقش خبره ده. تاسو جریان کیسې چې په مذاکراتو کې پاکستان مهم نقش لري او په پاکستان باندې اکثریت افغانان به بی باور دي، آیا د امریکا او چین دغه اوسنۍ دخالت چلته منځګړتوب کوي دا ځل به پاکستان دې ته مجبور کړی شي چې په رښتیا باندې وسلوالې ډلې اوربند تقانی کې خصوصا هغه چې په پاکستان کې ګمان کیږي دي او دوی په نفوذ لري؟ واقعا په دې کې شک نسته ده. د موږ هم د افغان دولت یا افغان ولس هم دغه پالیسي وه چې هغه طالبان چې سولې ته کینی هغې لپاره موږ سوله کوو، هغه چې څوک چې جنګ کوي د هغې لپاره د جنګ برنامه لرو. په دې کې پاکستان هم تعهد کړی ده چې چین، امریکا او دغه چار جنبه غونډه هم په دې باندې ده د جنګیانو سره او موږ خپل جنګ بیا ادامه ورکوو. خو اول لکه مخکې ما سي ویلي، خدای دې وکړي چې ټول سولې میز ته حاضر سي. بل د پخوانۍ د سولې خبرو د اوس ډېر فرق ده، ځکه و پخوا به دوه په دوه خبرې وي، یو به افغان لوري به هغه ملامته او پاکستانیانو بیرته ملامتیا په افغان لوري اچوله. اوس چین امریکا دلته کې موجود دي او پاکستان به دومره هغه نه وي چې دی له چین او امریکا دغه دواړه دوستان هم له لاسه ورکړي او افغانستان هم له لاسه ورکړي، دومره زورور خو زه نه وینم. نو د ما په اند دا د پاکستان لپاره هم طلایي چانس ده چې باید په دغه وخت کې د خپل د دوستۍ رول ادا کړي. هغه اشتباهات یا هغه شکونه چې د افغان ولس ته سره هغه دي، هغو ته باید دوی سپیناوی او صادقانه دوی د یو خام سایه د مسلمان ملک په توګه باندې خپل رول ادا کړي. احمد صاحب، یو بل اړخ یې ما اخلم، یعنې کې شک نشته چې هر اړخ به خپل دریځ معلوموي. په اصل کې خو د افغانستان حکومت مجبور دی چې جګړه ختمه کړي، خو پښتنه دا ده چې په خپل د افغانستان په سیاسي چاپیریال کې د ټولو اړخونو ترمنځ باندې د طالبانو سره د سولې کولو څومره رښتینې اراده موجوده ده چې باید وشي؟
صلح د افغان ملت غوښتنه ده، ځکه چې دواړه مشران د انتخاباتو په وخت کې هم که ډاکټر صاحب اشرف غنی وو که ډاکټر صاحب عبدالله وو ولسونو سره د دوی تعهد دا و چې حق اولیت به موږ صلح ته ورکوو. صلح اوس افغان ملت غواړي. د دې په مقابل کې زه داسې زورواکی نه وینم چې هغه ودرېږي او د صلح موانع شي، ځکه د ولس زور د خدای زور ده. دا غوښتنه د ولس ده او د ولس به انشاءالله دا غوښتنه خپل ځای ته رسوي. صحیح. محمد نذیر احمد زی صاحب، تاسو دا چې زموږ بلنه منلې وو او د کابل سټوډیو کې تشریف راوړی وو، تشکر ډیر مننه.